د پښتونخوا په مردان کې ډیر ظلم او ناروا کار شوی دی. کامران ښکلی هلاک خپل د تره زوی د غلط کار څخه وروسته په چاړه باندې حلال کړی او ډیر سخت ظلم یې ورسره کړی دی. دوستانو که غواړئ چې په اړه یې پوره معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو تر پایه وګورئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. د دغه ښایسته هلک قاتل کامران پولیسو اوس گرفتار کړی دی او هغه پولیسو ته په دې ویډیو کې ټول حقیقت بیان کړل چې هغه ولې د خپل سکه تره زوی سره داسې ظلم کړی دی چې اول یې ورسره غلط کار کړی دی او بیا وروسته یې په چاړه حلال کړی دی. دوستانو په دې ویډیو کې د دغه هلک خبرې هم در سره شریکوم چې دغه ظالم څنګه او د څه په خاطر د خپل تره زوی سره داسې غلط کار کړی دی. ملګرو دغه دردونکې واقعه د مردان په شهبازګړه کې شوې ده چې په دغه کلي کې کامران چې عمر یې 15 کاله و او ډیر ښکلی هم و چې خپل د تره زوی حارث همدغه کامران پټو ته په بهانه بوتلو او هلته په پټو کې لومړی په سر ورته تومانچه کېښوده او د تومانچې په زور یې ورسره اول همدغه غلط کار کړی دی او بیا وروسته له بدکارۍ څخه یې حلال کړی او په سر یې 2 ډزه هم ویشتی دی. 3 ورځې وروسته له دې واقعې څخه د ښکلي هلک کامران مړی له هغه ځنګل څخه ترلاسه شو په کوم ځنګل کې چې ورسره خپل د تره زوی بدکاري کړې وه او وروسته یې وژلی و. کله چې پولیسو د کامران پوسټمارټم وکړ نو په هغه باندې چې کوم د فنګر نشانونه و هغه د خپل د تره زوی حارث و. کله چې پولیسو حارث گرفتار کړ نو هغه هم ټول حقیقت بیان کړ او حارث په بیان کې پولیسو ته ویلي چې زما خپل د تره زوی کامران ډیر خوښ و نو ما به همیش ورته د همدغه غلط کار ویلو او د به راته انکار کول او له نورو پردو هلکانو سره به ګرځېدل. د پولیسو د تفتیش په دوران کې حارث پولیسو ته ویلي دي چې خپل د تره زوی کامران مې ځنګل ته په دوکه بوتلو اول مې ورسره همدغه غلط کار وکړ وروسته له همدې غلط کار څخه مې په چاړه ووهل او حلال مې کړ. دوستانو زموږ او ستاسو په معاشره کې نن سبا ظلمونه ډیر زیات شوي دي. پولیسو ته هم پکار ده کوم کس چې گرفتار کړی ورته عبرتناکه سزا ورکړي. دوستانو په خپلو ماشومانو ورونو او زامنو باندې ډیر زیات خیال ساتئ چې خدای مکړه د داسې وحشیانو ښکار نشي. دا وایي ولنډه ویډیو چې په مردان کې له ښکلي هلک کامران سره د شوي ظلم په اړه وه. امید ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لو یو بخونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.